نحمده ونصلي علی رسوله الکریم. مارونو دا نوې ویډیو زمونږ د احتکار باره کې ده او دا ده چې مونږ او تاسو الحمدلله مسلمانانی د الله رب العزت بندگانی نبی پاک علیه السلام امتیانی د الله رب العزت مونږ او تاسو دا کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله دې کې به مونږ او تاسو یقین د الله په ذات باندې جوړو. د لا اله الا الله مقصود دا ده او د محمد رسول الله طریقه باندې به زندگی تیرو. د مونږ اخلاق، د مونږ دکانداری، د مونږ معاملات، د مونږ راکړه ورکړه دا به د الله د پیغمبر په طریقه باندې. نو ځکه بیا الله رب العزت مونږ او تاسو ته دې خبرې وعده راکوي چې تاسو به په دنیا کې هم کامیاب استئ او د مرګ نه وروسته به هم کامیاب استئ. اوس چې کومه خبره راغلې د قیمتۍ په باره کې د مارونو، دې باره کې واقعه زه تاسو ته بیانوم. امام ابو حنیفه رحمه الله په وخت کې امام ابو حنیفه رحمه الله رخت واخیسته او د یو مزدور ته ورکړه چې دا ته ویسه پلاني ځای ته او پلاني ملک ته ویسه هلته خرڅ کا، ته خپله مزدوري واخله او باقي چې څومره مزدوري وکړه هغه ما ته راوړه. هغه چې کله ملک ته رخت روان کړ، چې کله ملک ته ورسېد، رسېدو نه مخکې ده ته اطلاع راغله د مزدور ته چې رخ ډېر په قیمته کېدو باندې ده او کاټي د رخ را روانه ده. نو دا چې بازار ته ورسېد رخ یې بند کړ، ویې ساته چې تر څو ښه قیمتي راشي زه دا رخ خرڅ کړمه. کله چې قیمتي راغلله ده چې کله رخ بازار ته راوباسه رخ ټول په همغه ورځ باندې ختم شو، خو یو په څو چنده په دې رخ کې د ګټه وکړه. نو چې کله بیرته امام صاحب ته راغی، امام ابو حنیفه رحمه الله ته چې کله بیرته راغی دا خبره ورته وکړه، کارګزاري ورته بیان کړه، هغه په دې باندې سخت خفه شو. او چې کله دا خبره ورته وکړه چې کله خفه شو نو هغه دا چې څومره ګټه کړې وه، ده چې څومره سرمایه وه دې په څو چنده زیاته د ګټه کړې وه. دا ګټه یې واخیستله، ویل چې دا ویسه په مسکینانو باندې چې څومره مسکینان دي دا ګټه پرې توزیع کړه. کومه چې د خپله سرمایه وه، کومه چې د خپلې پیسې وي، دا پیسې مو واخیستې، ده ویل چې دا مسکینانو ته ورکړه، ځکه د حرامو پیسو سره د ما دا پیسې ګډې شوې، دا پیسې مې یوسه. نو د مارونو دې وجې نه چې ده که نه الله رب العزت موږ او تاسو مسلمانان پیدا کړي، موږ دکانداري چې ډېره وګټو الله به یو مصیبت موږ ته پیدا کړي، هغه مصیبت کې به د موږ پیسې لاړې شي. 3 صحابه هغه ته انډونیشیا ته لاړه، یا انډونیزیا څوک ورته انډونیشیا وایي. د 3 صحابو د دکاندارۍ په وجه غونډې انډونیشیا ایمان راوړه، مسلمانان شول، ځکه چې هغوی دا دکانداري د الله د پیغمبر په طریقه شروع کړله. چې کله دکانداري شروع کړه خلکو به ټولو سودا ده نه کوله، خلکو به ویلې چې دا ښه خلک دي راځي همدونه سودا کړو. دکاندارانو د ملک باچا ته شکایت وکړو، ویل چې یاره دا خو دلته یو 3 کسان راغلي د موږ په دین باندې هم نه دي، د موږ د ملک هم نه دي، او دې دکاندارۍ باندې خلک راځي او خلک دونه سودا کوي. باچا اعلان وکړ دوی د جمعه کې ورځ دکان خلاصوي. خلکو به د جمعې سودا کوله، کله به د جمعه پوره شوه بیا به خلک سودا، بیا دې خلک راغله دکانداران باچا ته شکایت وکړه. باچا ورته ویلې دوی د میاشت کې ورځ دکان خلاصوي. چې کله میاشت پوره شوه بیا د خلکو به د میاشتو سودا کوله، نو بیا باچا ته دکانداران راغله. باچا دا خلک صحابه راوغوښتل، ورته ویل تاسو کې کم کمال ده چې تاسو دا طریقې سره دکانداري کوئ. دوی ورته ویل چې موږ خو څه کمال نشته، موږ چې کله شی موږ خرڅو د شی عیب بیانوو چې یاره دغه شی در باندې خرڅومه دې کې دغه نقص ده، نو که چیرې اخلې واخله کنې په مخه دې ښه شه. نو په دې وجه باندې ملک باچا ویل چې یاره دا خو ډېر ښایسته دین ده او دا خو ډېر ښه کار ده. ملک باچا مې ایمان راوړو او ټوله باچې اوس الحمدلله انډونیشیا ټوله مسلمانه ده. په دې وجه باندې د مارونو درخواست دا ده چې د الله رب العزت عذاب برې راست راځي. دغه مال چې موږ قیمت ته خرڅ کړو، دغه مال د موږ ته به داسې مرستیا پیدا شي چې ناعلاجه مرستیا به وي. بیا چې دا موږ به پیسې څه کړو چې د موږ مرستیا ناعلاجه بیا علاج پرې نه کېږي، د الله عذابونه برې راست راځي. د ملک باندې رحم وکړئ، د انسانیت باندې رحم وکړئ. دا وګورئ تاسو ته معلومات ده، دا اوس یو عذاب ده، دا کورونا مرض دا داسې شی نه ده، د وبا مرض دې ته وایي. نو دې وجه باندې چې دا د ما درخواست دا ده د مارونو په دغه خاطر باندې تاسو ته درخواست ده چې څومره مناسب ګټئ دا وکئ، قیمتۍ ته مه ګورئ، دې ته مه ګورئ چې یاره د ما به مال دا شي دا به څنګه شي او دا
بس د الله د رضا دپاره سل دې ګټې یا هماغه څه چې پخوا سل دې ګټلي اوس هم سل وګټه، دا نه چې سل دې ګټلي اوس 1500 ګټي، ولا چې ښه موقع راغلې ده. نو دې وجې نه درخواست ټولو مسلمانانو ته داسې ده. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.